سورة الکهف دا چې د جمعې په شپه څوک ولولي یا د جمعې په ورځ باندې حدیث ابو سعید خدری رضی الله عنه کې راغلی موقوف روایت معنی د صحابي قول له د صحابي قول له او فرمایي چا چې سورة الکهف په شپه د جمعې ولوسته بعض روایتونه کې ورځ د جمعې راغلی ده اضاء له من النور فيما بينه وبين البيت العتيق در پار و دومره رڼا الله ورکي لکه د زینه والا د بیت الله پورې اوږده رڼا بول الله ورکي. امام دارمی دا روایت نقل کړی به اسناد صحیح موقوف روایت ته. البته مرفوع روایتونه چې بدی کې څومره راغلي د ټولو سندونه کمزوري ضعیف روایتونه دي، لیکن دا د محدثینو د فقهاو دغه یو قاعده ده چې کله یو صحابي هغه د یو عمل ثواب ذکر کی نو دا په حکم د مرفوع روایت کې وي، ځکه چې صحابي هغه څه عالم الغیب نه دی چې هغه د ځان د یو عمل ثواب ذکر کی، هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خامخا اورېدلی. او که څوک چې نه دی د ځان ویلی دی نو دا په صحابي باندې یو بدنامه لګولی، ځکه چې صحابي هغه اوچت سړی دی، اوچت انسان دی. دا مبارک خود سے نظر ساتل چې د ځانه ثواب ذکر کړی دا خو دروغ شو، نو په صحابي باندې د دروغ الزام راځي پدې کې. ګوره او پدې خبره دی هغه علما لک تدبر او لک سوچ او فکر دی پوه کی چې کوم وایي چې نه موقوف روایت او دا خپل اجتهاد دی، نه د صحابي قول چې کوم دی کې ټیک د تفصیل شته چې اسرائیلی روایت نه، د اسرائیلونو پکې اخص نه، مسائل شرعیه پای کې هغه نه، بلکې د علم غیب سره تعلق ساتي، د جنت او جهنم سره تعلق ساتي، د یو عمل ثواب سره تعلق ساتي. لہذا دا په حکم د مرفوع روایت کې معنا دا به د نبی صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی وي.